2023 کې ایشیا کپ په پاکستان کې وی خو انډیا پاکستان ته دراتلو نه انکار وکړو. السلام علیکم ملګرو، جنید خان ما ویډیو مکمل وګورئ. انډیا ولې انکار کړی، په سوه ژبان انکار کړی، مکمل معلومات دی ویډیو کې تاسو سره زه شریکوم. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره هم شریک کړئ. 2023 کې ایشیا کپ چې کوم دی به د 50 اور وي، د 50 اور گیم به ون ډے میچز به او په پاکستان کې وي. دا هغه چې کومه میزبانی ده اب پاکستان ته په حواله شوې ده. نو اوس انډیا دا انکار کړل چې موږ پاکستان ته ایشیا کپ د پاره نزو. کچر دا ایشیا کپ پاکستان ولا په سریلانکا کې کوي، بنگلاديش کې کوي، یا په دوبۍ کې کوي، موږ ال تزو خو موږ پاکستان ته نور صفه انکار یو. کوچه 2023 ایشیا کپ موږ پاکستان ته نزو اس انکار دی ولې کو پسو ځبان کو. تاسو لا پته راشي په 2008 کې په ممبئی کې حمله شوی، مختلف علاقو کې دهشتګردانه حمله شوی. نو دا غي الزام چې کوم دی انډیا ولا په پاکستان لګولو چې دا حمله پاکستانیانو په انډیا کې کړی دي. هغه نه پس د پاکستان چې څومره هم کرکټ پلیران دی په آی پی ایل کې هم بین ک آی پی ایل له هم نه پرې آی پی ایل نه نمونه کټ ک فرانچایز لیدا اعلان کو د انډیا کرکټ بورډ چې پاکستانی پلیر به په آی پی ایل کې نه خلای. آی پی ایل کې پاکستانی پلیر بین شو. هغه نه پس په 2009 کې په پاکستان کې په سریلانکا په ټیم باندې حمله شو. نه پس په پاکستان کې په سریلانکا پلیرانو باندې حمله شي او په پاکستان کې هچون کې پاکستان په انډیا باندې الزامونه لګول چې دا انډیا والا کړی یا سزا کده ملک بدنامی پکې کیږي چې زموږ ملک یو سکیور ملک. هغه نه بس په پاکستان باندې تقریبا لس کاله انټرنیشنل کرکټ دروازې بند دی. یو انټرنیشنل پلیئر هم پاکستان ته نه راتلو. بیا پاکستان چې کله پی ایس ایل سٹارټ کو، دوبۍ نه سٹارټ کو، ورو پاکستان ته راوړو، نو انټرنیشنل پلیئران چې کوم دی پاکستان ته راغو. بیا سریلانکا ټیم راغو، بنگلاديش خو خیر نه دی راغلی، انګلینڈ ټیم راغو، داسې مختلف ټیمان پاکستان ته وزټ وکړو، ساؤتھ افریقا ټیم راغو. نو په پاکستان د انټرنیشنل چې کوم دروازې بند شوی، هغه د پاکستان کرکټ بورډ په مختلف طریقو باندې کولو کې او د پاک انټرنیشنل پلیران چې څومره مو ای پاکستان ته مخ شو. انډیا چې کوم کرکټ ټیم دی، انډیا چې کوم کرکټ بورډ دی، هغه ټول دنیا ل مطلب دا یو پیغام ورکول غواړي چې مو خو تر اوسه پاکستان ته نه ځو. پاکستان یو سکیور ملک نه دی. منم زمو سیاسي چې کوم تعلقات دی هغه انډیا سره خراب دي. کرکټ یو داسې لوبه ده چې دی لوبه سره د دواړو ملکونو پڑوسی ملکونو تعلقات ښه کېدې شي، خو چونکه پاکستان کرکټ بورډ کې خدا سره قسم خلق نشته چې دا مطلب وایي چې لکه مو نه ځو انډیا ل. کچر انډیا والا پاکستانیان پاکستان والا تللی هم انډیا لالته سیریز هم کړو تقریبا 2011-12 کې، اور خو انډیا والا تر اوسه پورې پله دشمنی موږ سره برقرار ساتي او پاکستان په مختلف طریقو باندې بدنامول غواړي. د پاکستان چې څومره هم پلیر دي مطلب دا غي بدنامولو کوشش کوي. نو شړغونت ویډیو وا چې انډیا د پاکستان ته دراتلو نه یو ځل بیا انکار وکړو. 2023 کې چې کوم ایشیا کپ ته خبره پاکستان کرکټ بورډ بیا بعد کې ډیسایډ کوي چې دای په دوبۍ کې کوي، یا په سریلانکا کې کوي، یا په پاکستان کې کوي. انډیا د پکې اړو وینه داسې هم کې دیش چې د پاکستان کرکټ بورډ ICC له درخواست وکړي چې بس انډیا د پکې اړو وینه مونږ په خپل ملک کې کو ریکوېست ولو کې. نو داسې هم کې دیش وګورو به چې مخکې سکی ګراتلون کې ټایم کې ICC والا انډیا رضا کوي پاکستان ته پراتک باندې کنه رضا کوي، مخکې به بیا دې فیصله کیږي. نو دا یو شړغونت ویډیو و. دا ویډیو کترو ډیره زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره هم شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. ډیره زیاته مننه. والسلام.